نائب صاحب تا خوبا لیدلی وی عبدالحکیم صاحب ما لیدلی دی وای زمونږ نبی روزا بس عمر خولی وی حجی دی مبارک شاہ سید رت وایم چې سمرا هغه خولی دی تا د ملا بو سم دی تیر خوگی او تا دتم دی حل توبہ بی زمزم دی ہر یو بیمار لر مرہم دی تاب پل پو لپس کلی وی ماتر پل پو لپس کلی دی وای سمونگ نبی روزا بسنگ خکولی وی نائب سے بھاج دی مبارک شاہ سید رت وایم چی سمرا غا خکولی دی تا دی ملا بوزی یا حل تمکہ او مدینہ دکنا یا دا پاک رسول پکی روزا دا او دوڑا خیستا میں پجانان دی ور تروان ٹولا شقان دی یا جنت البقی بدی کتلے وی جنت البقی زلی دلے دی وای سمونگ نبی روزا بسنگ خکولی وی حج دی مبارک شاہ نو سید رت وایم چی سمرا غا خکولی دی تا دی ملا بوزی لتاو میری او توافونا دا اصحابانو دی قبرونا اکڑی عمرہ می توافونا دا خون ڈک دی ٹول وختونا داستا با اوخ کی بہی دلی وی ریوان میں اوخ کو کلن کڑے دے وای زمونگ نبی روزا بس عمر خکولی وی حج دی مبارک شاہ نو سید رت وایم چی سمرا غا خکولی دی تا دی ملا بوزی نائب صاحب تا خوبا لیدلی وی عبدالحکیم صاحب ما لیدلی دی وای زمونگ نبی روزا بس عمر خکولی وی حج دی مبارک شاہ سید رت وایم چی سمرا غا خکولی دی تا دی ملا بوزی شیطانا پکانو ولی حاجیانا بے شکا وشتلی میں شیطان دے اوچے میں دشمن درب منان دے اے اپا زور زور بدی وشتلی وی دخ پل جڑتاو میں پی وشتلی دے زور زور بدی وشتلی وی دخ پل زڑتاو میں پری وشتلی دے وای زمونگ نبی روزا بس عمر خکولی وی حج دی مبارک شاہ نو سید رت وایم چی سمرا غا خکولی دی تا دی ملا بوزی چی سیل دی اکڑم دا وطانا ہما سوائے کردگارا بوز غریب دی کمال دارا خود کو نصیب کمیلی کلیوی ما پری داخ پل زڑگے بیل لے دے
دے کو نصیب کمی لکلے وی ما پری دا خپل زړګې بیل لے دے وای زمغ نبی روزا بس عمر خکلے وی حج دی مبارک شاہ نو سید رتو وایم چی سمرا غغ خکلے دے تا دی ملا بوزی نائب سیب تا خوبالی دلے وی عبدالحکیم سیب مالی دلی دی وای زمگ نبی روزا بس عمر خکلے وی حج دی مبارک شاہ نو سید رتو وایم چی سمرا غغ خکلے دے تا حکیم سے آمین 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 اللہ تعالیٰ دی زمونگ ہم ددغ مبارک زینو بار بار دیدن نصیب کی ورکلل نصیب کی دنائب سب دی ہم دغشان پا ہر کال اللہ تعالیٰ دا حج نصیب ہو گرزی سرزم در طول کتن کو در طول مسلمانانو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ